أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون فتحقيق سرا كامياب شوال مسلمانان الذين هغاهم في صلاتهم خاشعون جودوی پوخ پلمونس کی عاجزی کون کی والذین او هغا کسان هم عن اللغو چی دوی د فضول خبرونا معردون مخ اڑون کی دی والذین او هغا کسان هم للزکاة فاعلون چی دوی د زکاة ادا کون کی دی والذین او هغا کسان هم لفروجهم چی دوی د خپلو شرمگاہونو حافظون حفاظت کون کی دی الا علی ازواجهم مگر پو بی بیانو خپلو باندی او ما ملکت ایمانهم یا پا حق باندی چی مالکان وی خلاصونا ددوی یعنی وینز ددوی فا انهم پس بیشک دوی غیر ملومین ندی ملامتا فمن ابتغا پس حق سوک چی غواری فمن ابتغا پس حق سوک چی لطوی وراء ذالکا سوا ددینا فأولئك ندغ خلق هم العادون دا دا حدنا تيريدون كي دي والذين او حقا كسان هم لأماناتهم چي دوی دا خپل أماناتون وعهدهم او دا خپل وعد راعون لحاظ كون كي دي والذين او حقا كسان هم على صلاتهم چي حقی دا خپل منزون يحافظون حفاظت كوي أولئك هم الوارثون هم دغ خلق وارثان دي حقیقی الذين هغا کسان يرثون الفردوسا چه وارثان بوی د جنت هم فيها خالدون وی با پده که همیشه ولقد او خامخا پا تحقیق سرا خلقنا الانسانا پیدا کرده ده مونگا انسان من سلالت من طین د خط د جوهرنا د خلاصی د خطنا ولقد خلقنا الانسان او خامخا په تحقیق سره پیدا کړی دی مونږ انسان من سلاله من طین د خورې د جوهرنا ثم جعلناه بیا جوړ کړ مونږ دلرا جوړ ک مونږ دی نطفتن نطفه فی قرار مکین په قرارګاه محفوظه کې ثم خلقنا النطفه بیا جوړ کړ مونږ نطفه علقه ټوکړه د وینې فخلقنا العلقه نبيا جوړ کړمون ټوټه د وینې مدغه تن د غوخي ټوکړه فخلقنا المدغه عظاما بیا جوړ کړمونګه د غوخي د ټوکړې نه عظاما هډوکی فکسونا العظام لحما وروام غستلا اډوکو ته غوخه ثم انشأناه بیا پیدا کړو مونګه دی خلقا اخرا یو نوې مخلوق فتبارك الله پس برکت والا دی الله احسن الخالقین چې د ټولو نه خو جوړونکې دي ثم انکم بیا بشک تاسو بعد ذالک پس لدینا لمیتون ملکیدونکې ثم انکم بیا بشک تاسو یوم القیامت په ورځ د قیامت باندې تبعثون راپورته کولې بشي ولقد او خامخا په تحقیق سره خلقنا فوقکم مونږ پیدا کړی دي ستاسو د پاسه سبع طرائق واسماننا وما كنا او نو مونگا عن الخلق د مخلوقنا د خپل مخلوقنا غافلين بے خبر وانزلنا او نازل کړي مونگا من السماء د طرف د اسماننا ما ان ابو بقدر په اندازي سرا فاسكنناه فزور کو مونگا دیتا في الارض پزمککی یا فاسکناه رای ساری کړی مونگا دا فی الارض پزمکه کی و انا او بشک مونگا علا ذهاب د دی په لریکولو کی علا ذهاب په لریکولو کی به د دی لقادرون خامخا قادریو فانشانا لکم پس پیدا بکړو فانشانا لکم پس بیا پیدا کړو مونگا ستاسو د پارا به په دی سرا جنات من نخیل باغونه د کجورو و اعناب او د انګورو لکم شتدستا سود پارا فیها پدی کې فواکه کثیرتون میوه ډیره و منها تاکولون او د دینا تاسو خوري و شجرتن او یو بلونا تخرجو چراوزی من تور سینا اد تور سینا نا تمبوتو چی هغرا ټوکیږي بدهنه پتیلو و سبغل للاکلین او ترکاری خورون کی
ترکاری د پاره د خوراک کوونکو و ان لکم او بشک اشتدست تاسو د پاره فل انعام په زناورو کې په چارپایانو کې لعبرتن عبرت مقاد سبق اغستلو نسقیکم مونګس کو په تاسو باندې مما د حغسنا فی بطونها چې د دې په خېټو کې دی ولکم فیها او اشتدست تاسو د پاره په دې کې منافع کثیره ډیر فائدې ومنها تاکلون او زنه د دینا تاسو خوري وعليها او پدی باندي وعلى الفلك او پکشتو باندي تحملون تاسو سور ولي شي ولقد ارسلنا نوحا او خامخه په تحقیق سره لګلي دي مونږه لګلي مونږه نوحا نوح عليه السلام الى قومه د قوم طرف ته فقال پس د اول يا قوم اعبدوا الله اي ذما قوم عبادت کوي د الله تعالی مالکم نشته دي تاسو د پاره من اله بل سوک معبود غیره غیر ددنا افلا تتقون آیات سونه یری گئی فقال الملأ الذين پس اول سردارانو الذين حق سردارانو کفرو چ کافرانو من قومه ددد قومنا ما هذا ندد الا بشر مثلكم مگر یو انسان ستاسو پشانتی یریدو غواڑی ان يتفضل عليكم چ فضیلت حاصل کی پتاسو باندے ولو شاء الله او کچر غختلوی الله تبارک و تعالی لانزل ملائکتا نور علی گلی بیوی فرشتی ما سمعنا بهذا ندا اوریدلی مونگا دا خبرا فی آبائن الاولین پپلارانو زمونگا کی الاولین چی مخ کی تیر شوی دی ان هو الا رجلن ندی دا مگر یو سڑی بیهی جنتون چی پد بانده لیون توب ده فتربسو نو پستاسو انتظار اکڑی بیهی دتا حتی حین تر یوم ده پوره قال دو ویل رب انصرنی ای زما ربا زما مدد اکڑا بما کذبون پا حغسو چی دوی ما تا نسبت ده دروغو کوی فا اوحینا الیهی نو پس مونگا وحی اکڑا دتا پس مونگا حکم اکڑا دتا ان اسنع الفلکا چی تیارا کلا جوڑا کلا یو کشتی بی اعیونینا زمونگ دسترگو پولانده و وحینا او زمونگ پا حکم بانده فا اذا جا امرونا پس هر کل چراشی حکم زمونگا و فارت تنورو او جوشو وحی تنور فسلک فیها نو کینا و پا دیکی من کلین زوجین اثنین دا هر قسمنا دو جنسا دو جوڑی یعنی نر او مادا و اهلکا او خپلکور والهم الا من سبقا مگر سوا د هغه چانا من سبقا چې پچا باندې لواندې شوی دی علیه پد باندې من سبقا علیه د هغه چانا چې لواندې شوی دی علیه پد باندې القول حکم منهم د دوینا ولا تخاطبنی او ته خبر مکه و زما سرا فی الذین ظلموا په بار د هغه کسانو کې چې ظلم یې کړی دی انهم مغرقون بشک دوی با غرقولی شي فإذا استويت هر کلا چې ته په دې کشتۍ کې ځای ونیسې انت ته ومن معك او څوک چې د تا سره دی على الفلک په کشتۍ کې لفظ به لفظ معنی به داسې شي فإذا پس هر کلا استويت انت چې ته کینې ومن معك او څوک چې د تا سره دی على الفلک په کشتۍ کې فقل نو وایا الحمد لله الذي طول تعريفنا الله لردي الذي هغ الله نجانا چه نجات راك مونگتا خلاصي راك مونگتا من القوم الظالمين ده قوم ظالمانونا وقل او اوايا رب ازما ربا انزلني راكوز كما منزلا مباركا په منزل برکت والا کې وانت خير المنزلين او تو خو راكوزون کې يې ان فی ذلک بشک پدې کې لآیات نخد عبرتی وان کنا لمبتلین او منخو یو امتحان او منخو وو امتحان کوونکی ثم انشأنا بیا مونږ پیدا کړل من بعدهم پس د دوینا قرنا اخرین یو بلډلا فارسلنا فیهم پس اولی ګلو مونږ په دوی کې رسولا منهم یو پیغمبر لدوینا ان اعبد الله دا حکم به ورته کو دغه پیغمبر ان اعبد الله دا چې عبادت کوي تاسو د الله تبارک وتعالى مالکم نشته د تاسو د پاره
من الهن سوک معبود غیره غیر دهغنا افلا تتقون پس آیات سنیرگه وقال الملأ اول سردارانو من قومه د قومنا الذين كفروا هغه کسان هغه سرداران چې کافرانو وکذبوا او نسبت د دروغ کړو بلقاء الاخرت ملاقات د اخرت تا واطرفناهم او مونږ عيش او آرام ور کړو دوی ته فی الحیات الدنیا په ژوند د دنیا کې سی ویلو ما هذا الا بشر مثلكم ند دا پیغمبر مگر یو انسان دستا سو پشان تی یاکل مما خرید هغه سنا تاکلون منه چه تاسو خرید هغینا و یشربو او سکی مما تشربون ده هغه سنا چه تاسو اسکی ولئن اطعتم او کچری تاسو خبر امنلا بشرم مثلکم ده بنیادم چه تاسو پشان دی انکم نو بشک تاسو اذن پدغ وقت کی لخاسرون نقصان مندون کیه ایا عیدکم ایا دی وعده کوي د تاسو سره انکم چې بشک تاسو اذا متم هر کله چې مړ شئ تاسو وکنتم ترابا او شئ تاسو خور و عظاما او اډوکی انکم مخرجون نو تاسو به راویستل کیږئ هی هاتا هی هاتا ډیر لری دا ډیر لری دا لما هغه خبره توعدون چه تاسو سره وعدک ولیشی ان هیا الا حیاتنا الدنیا ندی نور سو مگر زمونگا دا جن دا دنیا نموتو مونگ بمرو و نحیا او مونگ جندی کیگو و ما نحنو بمبعوثین او نبیو مونگا دوبارا را پاس ولی شوی ان هو الا رجلن ندی دی مگر یو سڑی افترا علی الله کذبا چی تڑی پا اللہ تبارک و تعالی باندی دروغ و ما نحن له او نیو مونگ دا دا پارا بی مؤمنین خبرا منون کی قالا دعو ویل رب اے زما ربا انصرنی زما مددو کی بی ما کذبون زکا چی پا حغس چی دوی ما تا نسبت دا دروغ کوی قالا اللہ ور تا افرمایل عما قلیلن په لګه موده کې لیصبحن نادمین دوی به خامخاشي پیمانه فاخذتهم الصیحه پس اونی ولودی لرا یوې چغې بالحق په حق باندې فجعلناهم نو پس کړل مونږ دوی غثاء ریزا ریزا فبعدا پس لریوالی دیوی د رحمتنا للقوم الظالمین د پاره د قوم ظالمانو ثم انشأنا بیا مونگا پیدا کلل دوی من بعدهم پس د دوینا ثم انشأنا بیا پیدا کلل مونگا من بعدهم پس د دوینا قرونا آخرین نور امتونا ما تسبقو من امتین نشلوان دکی دی حس یو امت اجلها دخپلینیتینا وما یستأخرون او نرستو پاتی کی دیشی ثم ارسلنا بیا اولیگل مونگا رسولنا پیغمبران خپل تطرا پر لپسی کلما جاء بس هر کلا کلما جاء هر کلا چی رابغی امتن یو امتا رسولها رسول ددی کذبوه ندویبا نسبت ددروغ کولو هغتا فاتبعنا پس راوست المنگا بعدهم بعض ددوینا بعدن پا بعض نورو پسی وجعلناهم او کلل منگ دوی اگرزو المنگ دوی احادیث قصه فبعدا پس لریوالی دیوی لقوم لا یؤمنون ده حق قوم ده پارا چی دوی ایمان نرولی ثم ارسلنا بیا اولی گلو مونگا موسا و اخاهو حارونا موسا علیہ السلام او ده درور حارونا علیہ السلام بی آیاتنا پخپلو معجزو و سلطان مبین او پا دلیل روخان سارا الى فرعون و ملئیهی د فرعون او د دو د سردارانو طرف تا فاستكبروا نو دوی تکبر وکو وکانو قوما عالین او دوی قوم کبر کوونکی تکبر کوونکی فقالو پس دوی اویل انؤمنو آیا مونږ ایمان راوړو لبشرین مثلنا د دوو سړو مثلنا چې زمونږ پشان دی وقومهما او قوم د دوی لنا عابدون زمون غلامان دی فکذبوهما پس دوی نسبت د دروغ وکړو د دوالو تا فکانو من المهلکین نو دوی شول د هلاکیدونکو نا ولقد او خامخه په تحقیق سره
آتینا ورکلو مونگا موسیٰ موسیٰ علیہ الصلات والسلام تا الکتابا کتاب لعلهم یهتدون دا پار دا دی چی دوی ہدایت بیا مومی وجعلنا ابن مریم او گرزولیو مونگا جوڑ کریو مونگا وجعلنا او گرزولیو مونگا ابن مریم زوید مریم بی بی و امہو او مور دا دو آیتا نخا و آوینا هما او مونگ پناور کلا دی دوالو لا الى ربوتن پو یو اوچت زی باندی پو اوچت از مکا باندی ذات قرارن چی دا استوگن قابلو و معین او ابو والو یا ایوها الرسولو اے پیغمبرانو کلو خوری من الطیباتی دا پاکو سی زنونا وعملو صالحا او عمل کوئی نیک انی بما تعملون علیم بے شک زو بما پہغس تعملون چی تاسو یہ کوے علیم خپوہیم خپوہیگم و ان ہذہی او بے شک دا امتکم ستاسو امت دے امتا واحدتا ہم یو امت و انا ربکم او زرب ستاسو یم فتقون پس زمانہ اویرے گئے فتقطعو امرہم پس جدا جدا کردوی خپلکار بینهم پخپل مینس کی زبورن ٹوٹے ٹوٹے کل حزب ہر یا وڈلا بما پہغس لدیہم چد دوی فریحون خوشال دی فذرهم پس پریگ ددوی فی غمرتہم پغفلت ددوی کے حتی حین ترسمود پورے ایحسبونا آیا گمان کوی دوی انما چے حغس نمدهم چے منگ مدد کو ددوی بیہی پہاغی سرا من مال و بنین د مال او د اولادنا نصارع لهم منتندکو د دوی د پارا فی الخیرات پو خیگڑا کی بل لا یشعرون بلکی دوی نپوہیگی ان الذین بیشک حق کسان هم من خشیت ربهم چی دی دوی د یری د خپل ربنا مشفقون یریدون کی والذین او حق کسان هم بی آیات ربهم چی دوی دوی پا آیتونو دا رب خپل باندی یؤمنون ایمان لرون کی والذین او حق کسان هم بی ربهم چی دوی دوی پا خپل رب باندی لا یشرکون چی شریک ورسرا نجوڑوی والذین او حق کسان یؤتونا چی ورکوی ما اتو حق سو چی ورکوی و قلوبهم او زلون دا دوی وجلتن پا یرکیوی انہم چی بیشک دوی الی ربهم خپل رب طرفتا راجعون واپس لنکی دی اولائکا دغ خلق یسارعون فی الخیرات دی جلدی کوی پا نیکو کے وهم لها سابقون او دی دوی د نیکو طرفتا لوندکی دنکی ولا نکلفو نفسا او تکلیف نور کو مونگا حس یو نفستا الا وسعها مگر د د طاقت مطابق د د د وسعت مطابق ولدینا کتاب او منسرا کتاب دے ينطق بالحق چ بیان بکڑی حق خبرہ وهم لا یظلمون او پدی باندے با ظلم نشی کولے بل قلوبهم بلک د دوی زلونا فی غمرت پ غفلت کی دی من هذا لدینا ولهم او دوی د پارا اعمال نور عمل ندی من دون ذالکا سوا دا دینا هم لها عاملون چی دوی حغا کوی حتی اذا اخذنا تردے پورے چی ہر کلمونگ انیسو مطرفیهم مالدار دا دوی بالعذاب پا عذاب کے اذا هم یجعرون نو ناگہانا دوی فریاد کوی دا بورت اوی لیشی لا تجعر اليوما نن رازی تاسو فریاد مکوی انکم بیشک تاسو مننا زمونگا دا طرفنا لا تنصرون مدد با نشی درکولی قد کانت آیاتی بیشک وو آیتونا زمونگا فتحقیق سر وو آیتونا زما تطلا علیکم لستل بشو پتاسو باندی فکنتم پسوی تاسو علا اعقابکم پخپل پندو باندی تنکسون بیرتا گرزیدون کی مستکبرین بیهی تکبر کو ان کی وے پدی قرآن باندے سامرن پو افزانہ مشغول وے قسمو تے جوڑے کڑے وے تہجرون تاسوبا پر خودل بیہودہ بلگیا وے افلم یدبرو پس آیا دی غور نکوی القولا پدی کلام باندے ام جاہم یا راغلی دی دویتا
ما حغس لم يأت آباءهم چه نو راغلی د دوی پلارانو تا الاولین مخکنو تا ام لم يعرفو رسولهم یا اون پی جندلو دوی رسول خپل فهم له منکرون نو پس دوی دا حغنا انکار کون کیو ام یقولونا یا دوی داوائی بهی جنتون پدل ونتوب دے بل جاءهم بالحق بلکی راغلی دی دوی تا پا حق باندے و اکثرهم او اکثر د دوینا للحق کارهون د حق نخوخون کی دی ولو اتبع الحق او کچر پیروی کا ولی حق اهواءهم د خواهشاتو د دی لفسدت السماواتو نو فساد شوی بوی فساد با پیدا شوی د اسمانونو والارض او د زمکی گڑوٹ شوی بو اسمانونا او زمکا یا بے انتظام شوی بو اسمانونا او زمکا ومن فیهن او هغا سوک چی ددوی پمینس کی دی بل اتیناهم بلکی ورکڑی دی مونگ دوی تا بے ذکرهم نصیحت ددوی فهم عن ذکرهم پس دی دخپل نصیحتنا معردون مخ اڑون کی دی ام تسألهم یا غوالی تا ددوینا خرجن س مزدوری فخراج ربک خیرون پس مزدوری در کول در ربستا خیرون دا غردی وهو خیر الرازقین او اللہ تبارک و تعالی دیر خو رزق ورکون کے دے و انکا او بیشکت لتدعوهم رابل تدوی خامخا رابل تدوی الی صراط مستقیم لار نیغیتا و ان الذین او بیشک حق کسان لا یؤمنون بالآخرت چی دوی ایمان نلری پا آخرت باندے عن الصراط د لارنا لناکبون خامخا یو طرف تشوی دی لناکبون خامخا بلاری شوی دی ولو رحمناهم او کچری مونگا رحم اکلو پا دوی باندے وکشفنا او لرکلو ما حغسو بهم چی پا دی باندی دی من درن د تکلیفنا للجو فی طغیانهم نخامخا اختبش دوی پا خپل سرکشی کی یعمهون سرگردانا ولقد او خامخا پا تحقیق سرا اخذناهم نیولی دی مونگ دوی بالعذاب پا عذاب کی فمستکانو لربهم پس اونکل دوی عاجزی لربهم خپل رب طرف تا عاجزی اونکللا خپل رب ته ټټ نشو و ما يتضرعون او نه دی عاجزی کوون کیو نه دوی عاجزی وکړه و ما يتضرعون او نه دوی زاری وکړه الله ته حتی تر دې پورې اذا فتحنا عليهم چې کله مونږ پرانستل په دوی باندې بابن دروازه ذا عذاب شدید د سخت عذاب والا اذا هم فيه مبلسون نو په دغه وخت کې دوی نا امید شول وهو الذي او الله غزات انشا لكم السمع چې پیدا کړل ستاسو د پاره غوګونه والابصار او سترګې والافئده او زړونا قليلا ما تشكرون ډیر لګ تاسو شکر ادا کوي وهو الذي الله تبارك وتعالى غزات ذرأكم چې خوارې کړې تاسو په الارض پزمکه کې وإليه تحشرون او د طرف ته تاسو راجمه کولې شي وهو الذي الله تبارك وتعالى غزات يحيي ويميت چې ژوند کول کوي او مړ کول کوي وله او د د پاره دي یعنی د په اختیار کې دي اختلاف الليل والنهار بدلول اړول راړول د شپې او د ورځې افلا تعقلون آیا تاسو عقل نه لرئ بل قالوا بلکی دوی ویل مثل ما قال الاولون په مثل د هغه چې ویل بړم بنو خلقو ویل به پخوانو خلقو یا ویل به مخکنو کافرانو قالوا دوی وای اذا متنا هر کله چې مونږ مړو شو وکنا ترابا او شو مونږ خوري وعظاما او اډوکی ائنا لمبعوثون نو آیا مونږ به را پسولی شو مونږ به دوباره را ژوند کولی شو ائنا لمبعوثون آیا مونږ به دوباره را پسولی شو لقد خامخا په تحقیق سرا وعدنا نحن وعد شوی د مونږ سرا و آباؤنا او زمونگ پلارانو سرا هذا هم دا من قبلو مخی دا دینا ان هذا ندی دا الا اساطیر الاولین مگر قیسی دا پخوانو خلکو
قل افرما اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم لمن الارضو دا چاد از مکا ومن فیها او سوک چی پدی کی دی ان کنتم تعلمون کچری تاسو پوہے گے سیقولونا زرد چی ابوائی دی للہ دا اللہ دا قل افرما اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم افلا تذکرون پس آیا تاسو نصیحت نقبل وی قل افرما اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم مر رب السماوات السبع سوک دے رب دو و اسمانونو و رب العرش العظیم او سوک دے رب دلوی عرش سیقولونا زرد چی دی بوائی للہ اللہ تبارک و تعالی قل ورت افرما اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم افلا تتقون پس آیا تاسو نیارے گئے قل افرما اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم من سوک دے بیدیہی ملکوت کل شیئن چھ دد پا لاس کی دد پا دست قدرت کی حکومت د ہر یوسیز دے وہو یجیرو او دے پنا ورکوی ولا یجارو علیہ او پنا نشی ورکے دے دد خلاف ان کنتم تعلمون کچر تاسو پوہے گئے سیقولونا زرد چھ ابوائی دی للہ اللہ قل افرما اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فانا تسحرون بیا دکم زینا پتاسو جادو کا ولیشی بل اتیناہم بلکی راولد مونگ دویتا بالحق حق خبرا و انہم لکاذبون او بیشک دوی خامخ دروغ جندی متخذ اللہ ندنی ولی اللہ تبارک و تعالی من ولد سوگ اولاد وما کان معه او نشت دید دسرا من الہ بل سوک معبود اذن لذہبا کل الہ اذن نو پا دغا وقت کبا کچر دا سوی نو پا دغا وقت کبا لذہبا کل الہ وللبا ہر یو معبود بما خلقا حغا سو چید پیدا کریو ولعلا او خامخا غالب براتلو بعدهم بعضی ددوینا علا بعدین پا بعضی با نورو باندی سبحان اللہ پاکی دا اللہ لرا عما یصفون دو حغسنا چی دوی بیانوی عالم الغیب والشہادت عالم دے پوہ دے پا پٹو او پخکار باندے پا پٹو خبرو او پخکار خبرو باندے یا پا پٹو سیزنو او پخکار سیزنو باندے فتعالا پس دیر اچتے عما یشرکون دو حغسنا چی دوی ورسرا شریک جوڑوی قل افرما اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم رب اے زما ربا اما تورینی کچرت اخی ماتا ما یوعدون حغا چی دوی سر وعدہ کولی شی رب اے زما ربا فلا تجعلنی پستما مگر زوا فی القوم الظالمین پا قوم ظالمانو کی و انا او بیشکا مونگا علا ان پا دیبان دی نوریہ چی اخیو تاتا ما نعدهم حغ عذاب چی مونگا دا دوی سر وعدہ کرده لقادرون خامخا قادریو ادفع باللتی مقابل اکڑا باللتی پا داسی طریقی سرا دا دی دا خبر جواب ورکا پا داسی طریقی سرا ہی احسنو چی حغا دیرا خوی السیئتا دا بدی د دې د بدای مقابله وکړه په داسې طریقې سره چې ډېره خوي نحن اعلم مونږه پوهیږو بما یصفون په هغه څه چې دوی بیانوي وقل او افرما اے محبوب صلی الله علیه وسلم وقل او اوایا اے محبوب صلی الله علیه وسلم ربي اے زما ربا اعوذ بک از پناه غواړم په تا سره من همزات الشیاطین د وسوسو د شیطان نه وَأَعُوذُ بِكَ رَبِّي أَوْ پَنَاغَلَمْ پَتَا سَرَا اِذَا مَا رَبَا أَنْ يَحْدُرُونَ چِ دوی حاضر شی ماتا حَتَّى اِذَا جَاءَ تَرْدِي پُورِ چِ حَرْكَلَ رَاشِ اَحَدَهُمْ يَوْكَسْدْ دُوِيْتَا الْمَوْتُ مَرْگ قَالَ نُوَيْبَا رَبِّ ارْجِعُونَ اِذَا مَا رَبَا مَا بِيَرْتَ اُگَرْزَوَا لَعَلِّي أَعْمَلُ صَالِحًا دَ پَارَدَ دِي چِ اُکَمَزُو عَمَلْ نِيك فیما پو حغی دنیا کی ترکتو چپریخ دما کلا ہرگز دا سندا انہا کلمتون دا خویو خبر دا ہوا قائلوها چی حغا دا دی ویونکی دی ومن ورائیهم او دا دین اولان دی خو برزخون یو پرددا الى یوم یبعثون تر حغی ورز پوری یبعثون چی دیبا را پاس ولیشی
فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ پس ہر کلا چی پوکی او غلیشی پشپیلی کی فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ نو نبوی رشتی دوی پمینس کی یوم ایدن پا دغورز باندی وَلَا يَتَسَاءَلُونَ او نبدوی دی یوبل نتپوس کوی فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ پس هغا سوک چی درنشوا تل دهغو تل دنیکو دهغو فَأُولَائِكَ نو دغ خلق هُمُ الْمُفْلِحُونَ هُمْ دوی کامیاب دی وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ او هغا سوک چی سپک شوا تل دهدو یعنی تل دنیکو دهدو فَأُولَائِكَ الَّذِينَ نو دغ خلق الَّذِينَ هغا کسان خسرو انفسهم چی تاوانیان کلل دوی زانون اخپل فی جهنم خالدون پر جهنم کی بوی دوی همیشہ تلفح وجوههم وبسوزی مخون ددوی وبسوزوی مخون ددوی النار اور وهم فیها او دوی با پدی کی کالیحون بدصورت وی مخون بیوران وی علم تکن آیا نو آیاتی زما آیتنا تطلع علیکم چلسترشو پتاسو باندی فکنتم بها نویتاسو پا آغی باندی تکذبون د دروغ نسبت کون کی قالو دی اویل ربنا قالو دی با اوائی ربنا ای رب زمونگا غلبت علینا شقوتنا غالبش و پا مونگا باندی بدبختی زمونگا و کننا قوما ضالین او ومونگا یا ودلا یا قوم بیلاری ربنا ای زمونگا ربا اخرجنا منها مونگا اوباس دینا فا ان عدنا پس که چری مونگا دوباره اکلو فَإِنَّا ظَالِمُونَ پس بے شکا بیا بمونگا ظالمان یو قالا اللہ با افرمائی اِنَّهُ كَانَ فَرِيقٌ بے شکا هغا ویا وڈلا من عبادی زماد بندگانونا یقولونا چی دوی بویل ربنا اے رب زمونگا آمنا مونگا ایمان قبول کرده دی فغفر لنا پس بخن اوکا مونگا تا ورحمنا او رحم اوکل پا مونگا و انت خیر الرحیمین او تو دا طولونا خو رحم کون کیه فتخذتموهم پس تاسو با کول دا حقی پوری نیول با تاسو دویلارا سخرین پا ٹوکو سرا حتی انسوکم تردی پوری چی هیر کلو دویستاسونا ذکری زما یاد وکنتم منهم تضحکون وکنتم منهم د دوی پوری تضحکون چې خندا مو کا ولا انی بشکا ما جزیتهم اليوم بدلور کړ دوی تنن رزی بما صبرو په سبب د صبر کولو د دوی انهم هم الفائزون چې بشک دوی هم دوی کامیاب دی قال ابوائی اللہ تبارک و تعالی کم لبثتم فی الارض سمرا پاتشوی تاسو پزمکا کی عدد سنینا پشمیر د کلونو قالو دوی با اوائی لبثنا یومن منگا پاتشویو تیرا کرد منگا مودا یورزی او بعد یومن یا بعضی ہی سدورزی فسأل العادین پس تپوسو کا دشمیر کون کونا قال اللہ با افرمائی اللہ بثتم اللہ قلیلن نئے پاتشوی تاسو مگر لگ مودا لو انکم کنتم تعلمون کاش چه تاسو پوہیدلے اف حسبتم آیا تاسو دا خیال کرو انما خلقناکم چه بیشکا حغا سوچی مونگا پیدا کرو وی تاسو عبسا بیکارا و انکم او بیشکا تاسو الینا زمونگ طرفتا لا ترجعون نبشیرا واپس کولے فتعال اللہ الملک الحقو پس دیر اچتے اللہ تبارک و تعالی الملک الحق و بادشاہ حقیقی دے لا الہ نشت دے بل معبود اللہ سوا دہ غنا رب العرش الكریم رب دے مالک دے دا عرش عزت من ومن یدعو مع اللہ الہا آخرا او سوک چی بلی دا اللہ تبارک و تعالی سارا الہا آخرا بل معبود لا برهان له چه نشت دیس دلیل د دسرا بیهی با دی بانده فا انما پس خبر داده بلنده حسابه حساب دادو عند رب بیهی داد انهو لا یفلح الكافرون بشکا خلاصی با نمومی کافران
وقل او فرمائے اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم رب اغفر اے زما ربا بخنا اوکے عفو اکڑا ورحم او رحم اکڑا وانت خیر الرحیمین او تو د ټولو نا خ رحم کون کی سورہ نور مدنی دے سلور شپیتو آیتونا او نحو رکو گانو باندے مشتمل لے بسم اللہ الرحمن الرحیم سورتن دا یو سورت تے انزلناها چه نازل کرده دی مونگ دیلارا و فرضناها او فرض کرده دی مونگ دا یعنی دا دی احکامات و انزلنا فیها او نازل کرده مونگ پدی که آیات بینات آیتنا واضحا لعلکم تذکرون دا پار دا دی چه تاسو نصیحت حاصل کی الزانیتو زناکار خزا والزانی او زناکار سڑی فجلدو کل واحد منهما پس اوہی ہر یو د دې دوالونا مئت جلدتن سل دوره ولا تاخذکم او ند نسی تاسو بهما په دې دوالو باندې رافتن رحم فی دین الله د الله د دین په معامله کې ان کنتم تؤمنون بالله ک چریه تاسو چې ایمان لره په الله تعالی باندې والیوم الاخر او په ورځ د اخرت باندې وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا او پکار دے چھے حاضر وی عذاب دے دویتا پکار دے چھے حاضر وی عذاب دے دویتا طائفتم من المؤمنین یو ڈلا د مسلمانانو الزانی زناکار سڑے لا ینکحو الا زانیتن دے بن نکاح نکوی مگر د زناکار خزی او مشرکتن یا د مشرک خزی سرا والزانیتو او زناکار خزا لا ينكحها نکاح نکوی دے سرا الا زانن او مشرکن مگر زناکار یا مشرک سڑے وحرم ذالکا او حرام کلیشوی دی دا علی المؤمنین پا مؤمنانو باندے والذین او حغ خلق یرمون المحصناتی چی تحمت لگوی پا پاک دامنو خزو باندے ثم لم یأتو بیا نرا ولیدوی بی اربعت شہداء سلور گواہان فجلدوهم نپس اوہی دوی ثمانین جلدتن اتیا دورے اتیا کوڑے ولا تقبلو لهم او مقبل وید دوی دا پارا شہادتن ابدا گواہی ہمیشہ تل تر تلا و اولائکا او دغ خلق هم الفاسقون هم دوی فاسقان دی الا الذین تابو مگر حغا کسان چی توبو باسی من بعد ذالکا پس دا دینا و اصلحو او اصلاحی اکڑا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ پس بے شکا اللہ تبارک و تعالی بخون کے او رحم کون کے دے والذین او حغا کسان یرمون ازواجہم چی دوی تحمت لگوی پخپلو بی بیانو باندے ولم یکل لهم شہداء او نوی دوی سر گواہان الا انفسهم مگر زانونا خپل فشہادت احدهم نو گواہی پکار دا د سلورو د دوینا فشهادت احدهم نو گواهی پکار دا د یو د دوینا اربع شهادات بالله سلور زلا گواهی کول دی په الله باندې یعنی د په قسم د الله باندې انه لمن الصادقین چې بشکا دی خامخ رښتونه دی والخامسه او په پنځم زل اللعنه الله علیه دا چې لعنت دی وی د الله تبارک وتعالى په د باندې ان کان من الكاذبین کچری وی دی د دروغ وینکو نه وَيَدْرَؤُ عَنْهَا الْعَذَابَ او لریکول بشی د دغه خزینا سزا ان تشهد د چ گواہی ورکړي اربع شهادات سلور زله گواہی بالله په الله تعالی باندې یعنی په الله باندې قسم اخري انه لمن الكاذبین چې دا سړی لخه مخه د دروغ وینکو نه دی والخامسه او په پنځم ځل باندې دا گواہی وکي ان غضب الله علیها چې غضب د الله دی وی په دې خزه باندې ان کان من الصادقین کچری وی دا سړی د رښتیا وینکو نه ولولا فضل الله علیکم او کچری نوی فضل د الله تبارک وتعالى پتا سو باندې ورحمته او رحمت د الله تعالی وان الله تواب حکیم او دا چې الله تبارک وتعالى ډیر توبه قبلون کې او حکمت والا دی ان الذين بشک هغه کسان جاءوا بالافک چې راغل دوی په تهمت سره عصبتم منکم یو ډله دا دستاسونه
لا تحسبوهو مگنئی تاسو دا گمان مکوئی تاسو پا دیبانده شر لکم چه دا بد دستاسو دا پارا بل هو خیر لکم بلکه دا بہتر دستاسو دا پارا لکل امر ام منهم دا هر یو کس دا پارا دا دوینا ما حغس دی اکتسب من الاثم چه دا اکرل دا کار دا گنانا والذی او حغکس تولا کبرهو زموار دی دا دیلوی تحمت منهم د دوینا او کم کس چې د دې لوی تهمت زموار دی من هم د دوینا له عذاب عظیم د د لپاره لوی عذاب دی لولا ولې داسې نشوا اذ سمعتموه چې کله اوریدو لتاسو دا خبره ظن المؤمنون چې ګمان کړی وي مؤمنانو سړو والمؤمنات او مؤمنانو خذو بانفسهم پخپلو خلقو باندې پخپلو نفسونو باندې خیرن د نیکه وقالوا او ویلی وی دوی هذا افکم مبین چه دا خو بختان خکاره دی لولا جاؤو علیه ولی رانوستل دوی پا دی خبر بانده بی اربعت شهداء سلور گواهان فا اذ لم یأتو بی شهداء پس هر کلا چه رانوستل دوی گواهان فا اولائکان و دغ خلق عند الله دا اللہ پا نزبانده هم الكاذبون هم دوی دروغ جندی ولولا فضل الله عليكم كچرنه وی فضل الله تبارک وتعالى پتا سو باندي ورحمته او رحمت دد في الدنيا والاخره په دنیا او په اخرت کې لمسكم نو خامخ رسیدلې بو تاسو ته فيما په هغه سکه افضتم فيه چې مشغول شوي وي تاسو په هغه کې عذاب عظيم عذاب لوي اذ تلقونه هر کلا چې تاسو راوستله دا خبره بألسنتكم پخپل جبو باندي وتقولون بأفواهكم او تاسو ويلا پخپل خلو باندي ما هغس ليس لكم به علم چنو تاسو ته په هغه باندي س علم وتحسبونه او تاسو ګمان کو په دې خبره باندي حينن د معمولی خبره او هو عند الله عظيم او دا د الله په نس باندي ډیره لویه خبره وا ولولا اذ سمعتموه اول او نشوا هر کله چې اوریدل تاسو دغه خبره اوریدل تاسو د تهمت قلتم چې ویل وی تاسو ما یکون لنا ندی مناسب زمونږ د پاره ان نتکلم بهذا چې مونږ خبري وکړو په دې خبره باندې مونږ جبر اوالو په دې خبره باندې سبحانك پاکی د تعالی را هذا بهتان عظیم دا خډیر لوی بهتان دی یعزکم الله نصیحت کوي تاسو ته الله تبارک وتعالى ان تعودوا لمثله چې تاسو دوباره اونکه دا سکار ابدا همیشه ان کنتم مؤمنین کچری تاسو مؤمنان ويبين الله او بیانوي الله تبارک وتعالى لكم تاسو د پاره الايات ايتنا والله عليم حكيم او الله تبارک وتعالى پوها او خوند حکمت ته ان الذين بشك هغه کسان يحبون چه غواړي ان تشيع الفاحشه چه خورشي به حيايي في الذين په هغه کسانو کې امنو چې مؤمنان دي لهم عذاب اليم شديد د دې لپاره دردناک عذاب في الدنيا په دنیا کې والاخره او په اخرت کې هم والله يعلم او الله تبارك وتعالى پوهيږي وانتم لا تعلمون او تاسو نه پوهيږئ ولولا فضل الله عليكم کچره نوې فضل د الله تبارک وتعالى پتا سو باندې ورحمته او رحمت دده وان الله او دا چې الله تبارک وتعالى رؤوف الرحیم ډیر مهربانا او رحم کوونکی دی یا ایه الذین آمنو اے مؤمنانو لا تتبعوا خطوات الشیطان تاسو تابعداری مکوئ د قدمونو د شیطان تاسو مروانېږئ په قدمونو د شیطان ومن يتبع او سوق چه پیروی کوي خطوات الشیطانی د قدمونو د شیطان فانه نو پس بشک دی یامر بالفحشاء حکم کوي په بی حیای والمنکر او په بدکار ولولا فضل الله علیکم کچر نو فضل د الله تبارک وتعالى پتا سو باندې ورحمته او رحمت د دو ما زکا نو نبو پاک شوی منکم د تاسو نا من احد حس یو کس ابدا همیشه ولكن الله لیکن الله تبارک وتعالى
یزکی پاکوی من هرسوک یشاؤ چی اغاری واللہ سمیع علیم او اللہ تبارک و تعالی اور دن کے او پوہ دے ولا یأتل اولو الفضل منکم او قسم دین خرید فضیلت خاون د بزرگ خاون منکم د تاسونا وسعت او د فراخی خاون ان یؤتو تا چی دوی بنور کوی اولی القربا خپلوانو تا والمساکین او مسکینانو تا والمهاجرین او حجرت کونکو تا فی سبیل اللہ پو لار دا اللہ تبارک و تعالی کی یعنی دوی تا بسور کلنے کی والیعفو والیصفحو او پکار دا چی عفو او کی والیصفحو او مخوالوی الا تحبونا آیاتا سنخو خوی ان یغفر اللہ لکم چی بخنو کی تاسو تا اللہ تبارک و تعالی واللہ غفور الرحیم او اللہ تبارک و تعالی بخون کے او رحم کون کے دے ان الذین بیشک حق کسان یرمون المحصنات چی دوی تہمت لگوی پا پاک دامنو زنانو الغافلات بے خبر المؤمنات مؤمنانو زنانو باندے لعنو لعنت کڑے شوی دے پا دوی باندے فی الدنیا والآخرت پا دنیا او آخرت کے ولهم عذاب عظیم او ددوی دا پارا لوی عذاب دے یوم تشهدو علیہم پا حق ورس چی گواہی با اکری پا دوی باندے السنتهم جب ددوی و ایدیهم او لاسون ددوی و ارجلهم او خپی ددوی بما پا حق سکانو یعملون چی دوی با کم عمل کولو یوم ایدن پا دغا ورز باندی یوفیهم اللہ پورا بورکلی دوی تا اللہ تبارک و تعالی دینهم بدل ددوی الحق پا حق باندی پا انصاف باندی و یعلمون او دوی با پوہشی ان اللہ چی بیشکا اللہ تبارک و تعالی هو الحق المبین ہم دے برحق دے المبین واضح کون کی یعنی اللہ تبارک و تعالی حق کارکون کے دے الخبیثاتو ناپاک زنانا للخبیثینا دا ناپاک سڑو دا پاردی والخبیثونا او ناپاک سڑی للخبیثات دا ناپاک خزو دا پاردی والطیباتو او پاک سڑی پاک خزی للطیبینا دا پاک سڑو دا پاردی والطیبونا او پاک سڑی للطیبات دا پاک خزو دا پاردی اولائکا دا غخلق مبرعونا بدی کریشوی دی مما دا حغسنا یقولون چی دویوائی لهم مغفرتون شتدی دا دوی دا پارا بخنا و رزق کریم او رزق عزت والا یا ایوها الذین آمنو اے مؤمنانو لا تدخلو بیوتا مور داخلے گئی تاسو کورونو تا غیر بیوتکم سوا دا کورونو خپلونا حتی تستأنسو تردی چی تاسو اجازت واخلی وتسلموا على اهلها او سلام واچوي تاسو د دې په اوسیدونکو باندې وعليكم خير لكم دا کار بهتر دي تاسو د پاره لعلكم تذكرون د پاره د دې چې تاسو نصيحت حاصل کړئ فإن لم تجدوا فيها پس که چرې تاسو بیا نمومې پدې کې احدا یو کس فلا تدخلوها پس مداخلے گئے دیتا حتی یؤذن لکم تردے پورے چی اجازت در کریشی تاسو تا و ان قیل لکم او کچری اوے لیشی تاسو تا ارجعو چی واپس شئے فرجعو نو پس واپس کی گئے ہوا ازکا لکم دا خبرا دیر پاکیز دستاسو دا پارا واللہ او اللہ تبارک و تعالی بما پا حغس باندے تعملونا چی تاسو کوئے علیم پوہ دے لیس علیکم جناح نشت دی پتاسو سگنا ان تدخلو بیوتن چی تاسو داخل شی داسی کورونو تا غیر مسکونتن فیها چی نو سیگی سوک پہاگی کی مطاع لکم بلکی پہاگی کی سامان ویستاسو دا پارا واللہ یعلمو او اللہ تبارک و تعالی پوہیگی ما پہاگ سباندی تبدونا چی تاسو اخکارک وی وما تکتمون او پہاگ سو چی تاسو پٹاوی قل او فرمائے اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم للمؤمنین مؤمنان صلوتا یغدو من ابصارهم چخکت ساتی دویخ پل نظرونا ویحفظو فروجهم او حفاظت کوی دخپلو شرمگاہونو ذالک ازکالهم دا دیر پاکی زدہ دا دوی دا پارا ان اللہ بشک اللہ تبارک و تعالی خبیرم بما یصنعون خبردار دے پا حغسو چی دویے کوی
وقل او فرمائے اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم للمؤمنات مؤمنانو زنانوتا یغضدن من ابصارهن چی ٹلٹ ساتی دوی نظرون خپل ویحفظن فروجهن او دوی حفاظت کی دخپل و شرمگاہنو ولا یبدین او ندخکار کوی زینتهن خپل خائست الا ما ظهر منها مگر حغا چی کم ظاہر وی دا دینا کم چی خکار وی دا دینا وَلْيَضْرِبْنَا أَوْ هَغِيدِ رَأَچَوِي بِخُمُرِهِنَّ خْپَلِ لُپَتِ عَلَى جُيُوبِهِنَّ پَخْپَلُ گْرِوَانُنُو بَانْدِ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ أَوْ نَدِخْ كَارَكَوِي خْپَلْ خَائِسْتْ إِلَّا لِبُعُولَتِهِنَّ مَگَرْ خْپَلُ خَاوَنْدَانُوتَا او آبائهن یا خپلو پلارانو تا او آبائی بعولتهن یا دخپلو خاوندانو پلارانو تا او ابنائهن یا خپلو زامنو تا او ابنائی بعولتهن یا دخپلو خاوندانو زامنو تا او اخوانهن یا خپلو رونو تا او بنی اخوانهن یا دخپلو رور زامنو تا یعنی رویرونو تا او بنی اخواتهن یا دخپل خور زامنو تا یعنی خورینو تا او نسائهن یا خپلو خزو تا او ما ملکت ایمانهن یا هغا چی مالکانوی خلاسون ددوی یعنی وینز ددوی او تابعین یا هغا خادمان غیر اولی الاربتی چی حاجت نلری دخزو من الرجال دسالونا او تفلی یا هغا ماشومان یا ماشومان الذین هغا لم يظهروا چی ندی خبر دی علا عورات النسائی پو سترونو دو زنانو پا شرمگاہونو دو زنانو ولا یدربنا او ندی وحی دوی بی ارجلهن پا خپلوخ پو باندی زمکا دی پا خپلوخ پو باندی نوحی لیعلما دا پارد دی چی ظاہر شی معلوم شی ما یخفینا حغس چی پتوی دوی من زینتهن دا خپل خائستنا و توبو الاللہ او توبو باسے اللہ تبارک و تعالی تا جمیعا طول ایوہ المؤمنون اے مؤمنانو لعلکم تفلحون دا پار ددے چی تاسو کامیاب شئی و انکحو الایاما منکم او نکاح اکڑے دا کندو زنانو سرا منکم دا خپل قومنا والصالحین من عبادکم او دا خپلو نکانو غلامانو هم دا نکاح بندو بس اوکے و انکحو الایاما منکم او نکاح اکڑے دا کندو زنانو سرا منکم دستاسو دا قومنا والصالحین او دا نیکانو من عبادکم دا غلامانو و امائکم او دا وینزو این یکونو فقراء آک چریوی دوی محتاجا یغنهم اللہ نو غنیان بکڑی دوی اللہ تعالی من فضله پخپل فضل سرا والله واسع علیم او اللہ تبارک و تعالی فراخ دے فراخ رزق والا دے وسعت ورکون کے او پوہ دے وَلْيَسْتَعْفِفْ او پاکدامن دی اسیگی الَّذِينَ هَغَ كَسَان لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا چِ دوی نمومی سامان دی نکاح دوی نمومی نکاح حَتَّى يُغْنِيَهُمُ اللَّهُ تردی چِ غنیان کی دوی لرا اللہ تعالی من فضلی دخپ الفضلنا وَالَّذِينَ او هَغَ كَسَان يَبْتَغُونَ الْكِتَابَ چِ دوی غواری معاہدہ کول مِمَّا دَ هَغَ سَنَا دا حغا چانا ملکت ایمانکم چه مالکان شوی دی خلاسو نستاسو فکاتبوهم نپس مکاتب کلی دوی لیکل اکلی دا دی غلامانو سرا ان علمتم که چری پوئے گئی تاسو فیهم خیرن چه پدوی که سخیر دی سنیکی دا و آتوهم او ورکلی تاسو دوی تا من مال اللہ دا اللہ دا مالنا اللذی آتاکم حغا مال چه در کلی دی تاسو تا ولا تكرهوا او ممجبر ويتاسو فتياتكم وينزخبل على البغاء پبدکاری باندې ان اردنا تحسنا کچری دوی غواړي پاک دامنی اوسیدل لتبتغوا د پاره د دې چې حاصل کړي عرض الحیات الدنیا سامان د جون د دنیا ومن يكرهن او سوق چې مجبور کوي دوی فان الله نپس بشک الله تبارک وتعالى من بعد اکراهیهن پس د مجبور کولو د دوینا غفور الرحیم بخون کی او مهربانه دی ولقد او خامخه په تحقیق سره انزلنا الیکم مونږ نازل کړی دی ستاسو طرف ته
آیات مبینات آیتنا روخانا ومثلا او مثالنا من الذین دهغ خلقنا خلو من قبلكم چتیر شوی دی مخکستا سنا وموعو نصیحت للمتقین ده پارا ده پرهیزگارانو. الله نور السماوات والارض. الله تبارک و تعالی نور د اسمانونو او د زمکه دی. مثل نوره مثال د نور د دو کمشکاتن پشان د یو تاخ دی. فیها مصباحون چه پا حقی کی دیو دا. المصباحو فی زجاجتن دا دیو پا یو شیشه کی دا. از زجاجتو او دا شیشه که انها داسه دا گویا کی کوکبون ستور دی دریون زلیدون کی یو قدو چی بلولی شی دا من شجرت مبارکتن دا یوی اونینا چی برکتی دا زیتونتن دا زیتون لا شرقیتن ننور خاطت دا ولا غربیتن او ننور پریوت طرفتا یکادو زیتوها قریب دا چی تیل دا حقی یدوی او رنا ورکری ولو لم تمسس هنارون اگر که نوی رسیدلی دیتا اور نورن علا نورن رنا دا د پاس دا رنا یهد الله لنوری هدایت کی الله تبارک و تعالی خپل نور تا من یشا او دا حغا چاچ اغاڑی و یدرب الله الامثال او بیانوی الله تبارک و تعالی مثالنا لناس دا پار دا خلقو والله بکل شیئن علیم او الله تبارک و تعالی پا هر سیز بانده پوه ده. فی بیوتن پا حقا کورونو کی اذن الله چی حکم کرده اللہ تعالی ان ترفعا چی اچد دکریشی و یذکرا او ذکر دکریشی فی ها پا ده که اسمه نم دده یسبح له پا کی بیانوی دده ده پارا فی ها پا ده که بالغدو والآسال یسبح له فیها پاکی دی بیان ولی شید د پاره پدې کې بالغدو والآصال په وخت د سحر او د ماخام کې رجالون داسې سړی لا تلهیهم تجارتون چې نه غافل کوي دوی لرا تجارت ولا بیع او نا اغستل خرسول عن ذکر الله د ذکر د الله نه و اقام الصلاة او د قائم ولو د مانځنه و ایتاء الزکات او د ورکولو د زکات نه یا خافون یومن دوی یریگی ده داسه ورزینا تتقلب فیه القلوبو چه التبشی پدی که زلونا والابصارو اوسترگی لیجزیهم الله ده پارده ده چه جزاور کری دوی تا الله تبارک و تعالی احسن ما عملو خجزا ده هغا چه دوی کم عملو نکری دی و یزیدهم او زیاد بور کری دوی تا من فضله ده فضل خبلنا والله یرزق والله تبارک و تعالی رزق ورکی من هغه چاته یشاء چې اوغاړي بغیر حساب به حساب والذین کفروا او هغه کسان چې کافران دي اعمالهم عملون د دوی کسراب پشان ته د سراب دي بقیعت په یو بیابان کې یحسبه الظمآن چې خیال کوي په دې باندې تګي ما اند ابو حتى اذا جاءه تردي چې هر کل راشي دیتا لم يجده شيئا ننمي هل تکي سيز ووجد الله عنده او بيامي ال تکي الله تعالى فوفاه حسابه نو پس پوره پوره بور کړی دتا حساب ددو والله سريع الحساب او الله تبارک وتعالى زر حساب اغستون کې دي او کا ظلماتن یا پشاندت یرو فی بحر اللجین پو یو جور سمندر کې پو ڈونگی دریاب کې یغشاہو چی پتوی دے موجون چپا من فوقی موجون دا پاس دا بلی چپے من فوقی صحابون دا پاس دا حقی وریزیوی ظلماتم بعدها تیاری دی بعض دا دینا فوق بعدن دا پاس دا بعض نورو اذا اخرج یدهو هر کلا چی دی روباسی لاسخ پل لم یکد یراها ننشلی دی حقا ومن لم يجعل الله او هغه کس لم يجعل الله چې نه دی جوړ کړی الله تعالی له د پاره نورن سرانا
فما له من نور نشت دي دد پارا سنور علم ترى آیتا ندی کتلی ان اللہ یسبحو چه بیشک دا اللہ دا پارا تسبیح بیانوی ان اللہ یسبحو لہو چه بیشک دا اللہ دا پارا تسبیح بیانوی من فی السماوات والارض حغسوک چه پا اسماننو کی دی او پزمک کی دی والطویرو او مارغان صافات وزر خورون کی کلن قد علما هر یو په تحقیق سره پیجندلې دا صلاته دعا خپل او تسبیحه او خپل تسبیح والله علیم او الله تبارک وتعالى په دې بما يفعلون په هغه سوچ دی کوي ولله ملک السماوات او د الله د پاره بادشاہی دا السماوات د اسمانونو والارض او د زمکه و الى الله المصير او الله تبارک وتعالى تا واپس کی دل دی الم تر آیتا ندی کتل ان الله چې بشک الله تبارک وتعالى یزجی صحابا روانوی وریزی ثم یؤلف بینه بیا یوزی کوی دی پمینس خپل کی ثم یؤلف بینه بیا یوزی کوی دا پخپل مینس کی ثم یجعله بیا اگرزی دا رکامن قطار پا قطار فطر الودق یا رکامن قط پا قط فطر الودق بیا بتوین باران یخرج من خلاله چراوزی د دې د مینزنا و ينزل من السماء او هغار و روي د طرف د اسماننا من جبال د غرونو پشان فيها من برد چ پدی کی وی گلی فيصيب به پس هغه و روي پدی سارا من هغه چا باندي يشاء او چ اوغاری و یصرفه او بیرته گرزوی عم من یشاء او ده هغه چانا چې اوغاری یکادو نزده ده سنا برقیهی چې پلک ده ده بریخنا یذهب بالابصار بوزی نظرون ده دوی یقلب الله اللیلا بدلوی را بدلوی الله تبارک و تعالی شپا و النهارا او رز ان فی ذالکا بیشکا پده که لعبرتن خامخا عبرت ته لأولي الأبصار دا پارا دا خاوندانو دسترگو والله خلق كل دابتين او اللہ تعالی پیدا کرده هر یو سالرون که من ما ان دا اوبونا فمنهم پس بازی دا دوینا من حق دی یمشی علا بطنهی چه گرزی پخ پل خیٹا بانده ومنهم او بازی دا دوینا من حق دی یمشی علا رجلینی چه گرزی پد وخ پو بانده ومنهم او بعضی د دوینا من هغه دی یمشی علی اربعین چې ګرځي په سلورخ پو باندې یخلق الله پیدا کوي الله تبارک وتعالى ما یشاء او سچ اوغاری ان الله علی کل شیء قدیر بشک الله تبارک وتعالى په هر سیز باندې قادر دی لقد انزلنا خامخ په تحقیق سره نازل کړي دی مونږه آیات مبینات آیاتنا روخانا والله يهدي او الله تبارک وتعالى هدایت کوي من هغه چاته یشا او چې خوخی شي الی صراط مستقیم د سمیلار طرف ته ويقولون او دوی وای آمنا بالله مونږ ایمان راوړل دي په الله تعالی باندې وبالرسول او پر رسول صلی الله علیه وسلم باندې واطعنا او مونږ حکم اومنلو ثم يتولى بیا مخوالوی فریق منهم یودل د دوینا من بعد ذلك پس د دینا وما اولئك او ندی دغه خلق بالمؤمنین مؤمنات واذا دعوا او هرکلات دوی راوبل لشی الى الله ورسوله د الله او د رسول د طرف تا لیحکم بینهم چه فیصله وکړي د دوی په مینس کې اذا فریق منهم نو ناګهانا یودل د دوینا معرضون مخ اړون کی وی و ان یکل لهم او کچری وی د دوی د پاره الحق او صحق یاتو الیه نورازی دوی د طرف تا مزعینین فرمان منون کی خبر منون کی افی قلوبهم مرض آیا د دوی پزلونو کی بیماری دا ام ارتابو یا دوی په شک کې پراته دي ام یخافونا یا دوی یریگی اند دی خبرینا یحیف الله علیهم چه ظلم و اکری الله تبارک و تعالی پا دوی بانده و رسوله او دد رسول بل اولائک هم الظالمون بلکه هم دوی ظالمان دی انما خبر داد بلنده کان قول المؤمنین
دا وینا د مؤمنانو اذا دعو الى الله ورسوله هر کله چې دوی را وبللی شي الله تعالی او د الله تعالی رسول طرف ته ليحكم بينهم د پاره د دې چې فیصله وکړي د دوی په مینس کې ان یقولو نو دوی وایي سمعنا وورد المنغا واطعنا او امن المنغا واولئك او دغ خلق هم المفلحون هم دوی کامیاب دي ومن يطع الله ورسوله او سوک چه حکم منی دا اللہ تعالی او دد رسول ويخش الله او یریگی دا اللہ تعالی نا ويتقه او تقوى اختیار کری دد فاولائك دغ خلق هم الفائزون هم دوی کامیابی دن کی دی واقسموا بالله او دوی قسمون خوری پا اللہ تعالی باندے جهد ایمانهم پاخ قسمون ددوی لئن امرتهم کچریتو حکم اکڑی مونگتا لئن امرتهم کچریتو حکم اکڑی دویتا لیخروجن نخامخا بہر تبلاڑشی قل لا تقسمو ورت افرمائے اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم لا تقسمو تاسو قسمون مخرے طاعتم معروفتن فرما برداریستاسو معروفتن معروف دا ظاہر دا خکار دا ان الله بیشک اللہ تبارک و تعالی خبیر بما تعملون خبردار دے پا حغا سو چیتا سو کم عملونا کوئی قل افرمائے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اطیع اللہ و اطیع الرسول تابداری کوئی دا اللہ تعالی اطاعت کوئی دا اللہ تعالی او اطاعت کوئی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فَإِن تَوَلَّوْا پَسْكَ چَرِدْوِي مَخْوَالَوِي فَإِنَّمَا پَسْ خَبَرَ دَادَ بَلَنَدَا عَلَيْهِ پَ دَبَانْدِي پَ دِي پِغَمْبَرْ بَانْدِي مَا هَغَسِ دِي حُمِّلَا چِ اَچَوَلِي شِوِي دِي بَارْ شِوِي دِي پَ دَبَانْدِي یعنی لازم کری شِوِي دِي پَ دَبَانْدِي وَعَلَيْكُمْ او پتاسو باندی دی ما حملتم هغه چې پتاسو باندی لازم کړی شوی دی و ان تطیعوه او کچری تاسو د دغه پیغمبر حکم منئ تهتدون هدایت به بیا مومئ و ما علی الرسول او ندی لازم پر رسول الله باندی صلی الله علیه وسلم باندی الا البلاغ المبین مگر پیغام رسول خکارا وعد الله الذين امنوا وعدك لله الله تبارك وتعالى ده حقي کسانو سره امنو چې ایمان قبول کړي دي منکم د تاسو نه وعملوا الصالحات او عملونه کړي دي نیک ليستخلفنهم چې خامخا دوی تبا خلافت ورکړي فی الارض پزمکه کې کما استخلف الذين لك سرنګ چې د خلافت ورکړي او حقي کسانو ته من قبلهم چې مخکې د دوی نه وليمكنن لهم او مضبوط بکری دوی خامخا مضبوط بکری دوی دوی د پاره دینهم د دوی دین الذي هغه دین ارتضا لهم چې د خوخکړه دی د دوی د پاره وليبدلنهم او خامخا بدل به ورکری دوی تا من بعد خوفهم پس د یری د دوی نه امنن امن يعبدونني دوی عبادت کوي زما لا یشرکون بی نشرکوی زما سرا شیئن حسیز و من کفرا او چاچی نشکری اکلا بعد ذالک پست دینا یا چاچی کفر اکو پست دینا فاولائک ندغ خلق هم الفاسقون هم دوی نافرمان دی و اقیم الصلاة او قائم کی تاسو منز و آت الزکاة او ورکی زکاة واتیع الرسول او حکم امنی در رسول صلی الله علیه و آله و سلم لعلکم ترحمون د پاره د دې چې پتا سو باندې رحم وکړي شي لا تحسبن الذين كفروا تو ګمان مکه و په هغه کسانو چې کافران دي معجزین د عاجز کوونکو الله لرا فی الارض پس مکه کې و مأواهم النار او د دوی ټکانه اور دی ولا بئس المصير او دير او خامخا دير بد زيدي دورتلو يا ايها الذين امنوا اي مؤمنان ليستاذنكم الذين اجازت دي واخلص تاسونا هغا كسان ملكت ايمانكم چه مالکان دي خلاصونا دستاسو يعني استاسو غلامان والذين او هغا كسان لم يبلغ الحلم چه ندي رسيدل حد احتلام تا يعني نبالغ دي منكم دستاسونا ثلاث مرات دریز لدی اجازت غواړي من قبل صلاة الفجر مخکې د سحر د منځنا
وحين تدعون ثيابكم او كلچ تاسو کوزوي جامخ پلي من الظهيره په وخت غرمه کې ومن بعد صلاه العشاء او پس د مسخوتن د منزنا ثلاث عورات لكم دا دري وختونه تاسو د پردي دي ليس عليكم نشته د پتا سو باندې ولا عليهم او نه پدوي باندې جناح سغونا بعدهن پس د دې دري وختونه طوافون علیکم چتلون کی راتلون کی دی پتا سو باندے بعدکم باز دستا سنا علی بعدن پر باز نورو باندے کذالک هم دارنگی یبین اللہ لکم الآیات بیانوی ستا سو دا پارا اللہ تبارک و تعالی آیتنا واللہ علیم حکیم او اللہ تبارک و تعالی پوہا او خاوند حکمت تے وَإِذَا بَلَغَ الْأَطْفَالُ او ہر کلچے ارسیگی حلکان منکم دتا سنا الحلم حد احتلام تا یعنی حد بلوغت تا فلیستأذنون پس اجازت تی غواری دوی کم استأذن الذین لک سنگ چی اجازت غختلو الذین هرگسانو من قبلهم چی علوان دی دینو یعنی علوان دی ذکر شو کذالک هم دارنگی یبین اللہ لکم بیانوی اللہ تبارک و تعالی استاسو دپارا آیاتی ہی خپل آیتنا والله علیم حکیم او اللہ تبارک و تعالی پوہ دے او خاوند حکمت دے والقواعد او دیر زیاتی بودھے من النساء د زنانونا اللاتی هغه زنانا لا یرجون نکاحن چی دوی امید نلری د نکاح فلیسا علیہن نو نشت دی پدی باندے جناحن سگنا ان یضعنا ثیابهن چی کیگ دی دوی جامیخ پلی زیاتی جامیخ پلی غیر متبرجاتن پا داس حال کی چی نویخ کارکون کی بی زینتن خپل خائست و ان یستعففنا او کدوی زان بچ اساتی یعنی نورم احتیاط اکڑی خیر اللہن نو بہتر دا دوی دا پارا واللہ سمیع علیم او اللہ تبارک و تعالی او ریدن کے او علم لرن کے دے ليس على الاعمى حرج نشتدي پړون باندې سګونا ولا على الاعرج حرج او نه په ګډ باندې سګونا ولا على المريض حرج او نه په بیمار باندې سګونا ولا على انفسكم او نه په تاسو باندې تاسو په خپل نفسونو باندې ان په دې خبره ان تاكلوا دا چې تاسو خوراک کوئ من بيوتكم د خپل کورونو نه او بیوت آبائکم یا د پلارانو د کورونو نا او بیوت امهاتکم یا د کورونو د میندو ستاسو نا او بیوت اخوانکم یا د کورونو د رونو ستاسو نا او بیوت اخواتکم یا د کورونو د خویندو ستاسو نا او بیوت اعمامکم یا د کورونو د ترونو د ستاسو نا او بیوت عماتکم یا د کورونو د تروریانو یعنی د پلار د خویندو د ستاسو نا او بیوت اخوالکم یا د کورونو د ماماگانو ستاسو نا او بیوت خالاتکم یا د کورونو د تروریانو یعنی د مور د خویندو ستاسو نا او ما ملکتم مفاتحه یا د هغه کورونو چې مالکان یې تاسو د کنجانو د هغه او صدیقکم یا د دوستانو د کورونو نا تا دوستانو خپلونا لیس علیکم جناحون نشت دی پتاسو باندی سگونا ان تاکولو جمیعا دا چی تاسو خوراک کوئی یوزی او اشتاتن یا جدا جدا فا اذا دخلتم بیوتن پس هر کلا چی داخل شی تاسو بیوتن کورونو تا فسلمو علی انفسکم نسلام اچوئی پا خپلو خلکو باندی تحیتن دعا دا خیر من عند الله ده الله ده طرفنا مبارکتن ده برکت طیبتن پاکیزا كذلك هم دارنگی یبین الله بیانوی الله تبارک و تعالی لکم ستاسو ده پارا الآیات آیتنا لعلکم تعقلون ده پارا ده دی چه تاسو پوهشی انما بشک خبر داد بلندا المؤمنون الذين مؤمنان حقا ساندی آمنوا بالله ورسوله چی دوی ایمان راولدی پو اللہ تعالی باندی او دهغه پر رسول باندی و اذا كانوا معه او هر کلا چی وی دوی د سرا على امر جامع پ یو داس کار جامع چی اجتماعی وی لم يذهبوا ندوی نزی
حتا یستأذنوه تر دې پوري چې اجازت وغواړي دوی د پیغمبرنا حتا یستأذنوه تر دې پوري چې دوی اجازت وغواړي د دنا ان الذين بشک هغه کسان یستأذنونک چې دوی اجازت غواړي ستانه اولئک الذين دغه خلق هغه کسان دي یؤمنون بالله ورسوله چې دوی ایمان لري په الله تعالی باندې او دغه پر رسول باندې فاذا استأذنوک پس هر کله چې دوی اجازت غواړي ستانه اے محبوب صلی الله علیه وسلم لبعد شأنهم د بعض کار د دوی د پاره فأذن اجازت ورکا لمن شئت منهم هغا چاتا چه تا اغالی دا دوینا واستغفر لهم الله او بخن غالا دا دوی دا پارا دا اللہ تعالینا ان الله غفور الرحیم بشکا اللہ تبارک و تعالی بخون کے او مهربان دے لا تجعلو تاسو مجولوی دعاء الرسول بلنا د پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم بینکم پخپل مینس کی کا دعاء بعدکم بعدن پشانت د بلنی د باز استاسو نا د باز نور لرا قد یعلم الله الذين فتحقیق سرا پیجنی الله تبارک و تعالی هغه کسان یتسللونا چې غلی اوزی غلی یو الختشی منکم د تاسو نا لوازن پو غلی کشیدو سارا یا یتسللونا چی روغن دی اوزی منکم دا تاسونا لوازن پو غلی طریقی سارا فلیحذر اللذینا پس پکار دا چی اوی ریگی حقا کسان یخالفونا عن امرهی چی دوی مخالفت کوی دا دا حکم ان تصیبهم فتنتون چی او برسیگی دویتا مصیبت او یصیبهم یا با او رسیگی دویتا عذاب علیم عذاب دردناک علا خبردار ان للہ بشکا د اللہ د پاره دی ما حغس فی السماوات چی پا اسمانونو کی دی والارد او پزمکه کی دی قد یعلمو پا تحقیق سرا پوہیگی اللہ تبارک و تعالی ما انتم علیه حغ حال چی تاسوی پا حغیبان دی وَيَوْمَ يُرْجَعُونَ إِلَيْهِ أَوْ پَكَمَ وَرَزْبَ چِ دوی واپس کولی شی ده طرف تا فَيُنَبِّئُهُمْ نُو خبر بور کی دوی تا بِمَا عَمِلُو پَ حَغَسُو چِ دوی کری دی وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ او اللہ تبارک و تعالی پَ هر سیز بانده پوها دی سور فرقان مکی دی پَ دی که وَعُو یا آیتونا او شپگ رکو گانی دی بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بركت ولديها غزات نزل الفرقان چه نازل يكلو فرقان فرق روستون كي ده حق او ده باطل پمينس كي على عبده پخبل بند بانده ليكون ده پار ده دي چشي للعالمين ده تمام عالمين ده پارا نذيرا يرون كي الذي غزات لهو ملک السماواتی چی ده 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 پارا بادشاهی ده اسمانونو ده والارد او ده زمکی ده ولم یتخذ ولدن او نیدی نیولی اولاد ولم یکل لهو او نشت ده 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 پارا شریکن فی الملکی سوک شریک پا بادشاهی که وخلق کل شیئن او ده پیدا کلو هر یو سیز فقدرهو نپس اندازه کلو تقدیرن پا اندازه کولو سارا واتخذوا او دویونی ول من دونه سوا ددنا آلهتا نور معبودان داس معبودان لا يخلقون شيئا چی دوی نشی پیدا کولی سسیز وهم يخلقون او دوی پیدا کری شوی دی ولا يملكون لأنفسهم او دوی مالکان ندی دخپل زانونو دا پارا ضرا ند ضرر ولا نفعا او ند سفیدی ولا يملكون او دوی ندی مالکان یعنی اختیار نلری موتا ولا حیاتا ند مرگ او ند جند ولا نشورا او نبیاد راپورتا کیدلو وقال الذين كفروا اوای هغه کسان چې کافران دي ان هذا ند دا قران الا افك مگر دروغ افتراه چې د جوړ کړي دي د ځان او اعانه او مدد کړي دي د عليه په دې باندې قوم اخرون نور خلق فقد جاءوا په تحقیق سره پس په تحقیق سره اوکل دوی راتل اوکل دوی
ظلمن پا ظلم باندی و زورا او پا دروغ باندی و قالو او وای دوی اساطیر الاولینا دا قصه پخوانه دی اکتتبها چی دلی کلی دی فهی تملا علیه پس هغا تملا علیه ویلی کی دی شی پا دباندی املاک ولی شی پا دباندی بکرتن سهر و اصیلا او ماخام قل افرما اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم انزلہ الذی نازل کرے دے دو نازل کرے دے دے لرا الذی حغا ذات یعلم السر چی پوئی گی چی پیجنی السر پٹ رازونا پٹ خبری فی السماوات پا اسمانونو کے والارض او پزمکا کے انہو کان غفور الرحیم بے شک دے اللہ تبارک و تعالی بخون کے او مہربانا وقالو او دوی بویل ما لهذا الرسول سو اشول پده پیغمبر بانده یأکل الطعام چی خوری طعام و یمشی فی الاسواق او گرزی پو بازارونو که لولا انزل الیه ولی را نازل نکڑی شوا دد سرا دد طرفتا ملکون فرشتا فیکون معهو نذیرا چوی دد سرا یرون که او یلقا الیه یا غرزول شوی ده طرف تا کنزون خزانه او تکونو له جنتون یا وی ده ده پار باغ یا کلو منها چه ده خوراک کولی ده هغینا وقال ظالمون او ویل بظالمانو ان تتبعونا چه تاسو پیروی نکوی الا رجلم مسحورا مگر ده داسی سری چه جادو پرشوی ده انظر اگورا کیف ضربو لک الامثال سرنگی دوی بیانوی استاد پارا مثالونا فضلو پس دوی گمراه شو فلا یستطیعون سبیلا پس دوی بیانمومی سمالار تبارک اللذی برکت والدی هغزات انشاء کچر اغواری جعل لک خیرن نجول بکی استاد پارا دیر خو من ذالک ددینا جنات داس باغونا تجری من تحتها الانهارو چی بیگی با ده غین لاندی نهرونا و یجعل لکا قصورا او جور بکی استاد پارا محلونا بل کذبو بالساعته بلکی دی دروغ گنل دی قیامت نسبت ده دروغوی کل دی قیامت تا و اعتدنا او مونگ تیار کل دی لمن ده غچا ده پارا کذب بالساعته کذب بالساعتی چی دروغ گنی قیامت نسبت دروغ کی قیامت تا سعیرن بل کلیشوی اور لمبی وغن کی اور یا جہنم اذا رأتهم هر کل چی اوینی دوی دیلارا من مکان بعید دل رزینا سمعو لها نوو برید دی تغیزن آواز د غزب و سفیرا او د غردو و اذا القو منها او هر کلا چه اغرز ولیشی دوی منها ده غینا مکانن ضیقن پا یوزه تنکی مقرنینا چه لاس وخ پی بی تلیلی شوی وی دعو هنالکا ندعا بکوی دوی پا ده غزه کی سبورن ده مرگ لا تدعو اليوما مغوالی تاسو ننرزی سبورن واحدن یو مرگ و دعو او اغوالی سبورن کثیرا دیر مرگونا قل افرما اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اذالک خیرون آیا دا بہتر دے ام جنت الخلد اللتی یا جنتنا دا ہمیشہ اللتی حق جنتنا وعد المتقون چی وعد شویدہ دا متقیان سارا کانت لهم ویبد دوید پارا جزاء و مسخیرا بدلا او زید بیرت ورتلو لهم فیها د دوی د پاره دی پدې کې ما یشاؤنا هغه سوچ دوی غواړي خالدین همیشه کان علی ربک د پر ربستا باندې وعدا وعدا مسؤولا چې سوال یې شوی دی و یوم یحشرهم او پکما ورځ چې هغه جمع کړی دوی و ما یعبدون او هغه سوچ دوی عبادت کولو من دون الله سوا د الله تبارک و تعالی نه فیقولون ابوائی اانتم ادللتم عبادی آیا تاسو گمراه کری دی زما بندگان ها اولائی دا ام هم دل سبیل یا دی پخپل باندی گمراه شوی دی دلارینا قالو دوی با اوائی سبحانکا پاکی دا تالارا
ما كان ينبغي لنا ندي مناسب زمونگ دا پارا ان نتخذ من دونك دا چی اونی سمونگ بیلتانا من اولیاء سوگ دوستان ولیکن متعتهم لیکن فیدور کڑی و تادویتا و آباءهم او دا دوی پلارانو تا حتی نسو الذکر تردی پوری چی هیر کرو دی ستا یاد و کانو قوم بورا او دا قوم حلاکی دون کی فقد کذبوکم پس پا تحقیق سرا نسبت دا دروغو کڑیو فقد كذبوكم پس په تحقیق سره هغه نسبت د دروغو کړو تاسو ته بما تقولون په هغه سکی چې تاسو وایې فما تستطيعون نو پس تاسو طاقت نه لرئ صرفا د دفع کولو د اړولو یا د بندولو ولا نصر او نه د مدد کولو ومن يظلم منكم او څوک چې ظلم کوي د تاسو نه نزقه نوبسكو مونگا پا دبانده عذابا كبيرا عذاب دير لوي وما ارسلنا او ندلي گلي مونگا قبلك مخدستانا من المرسلين پیغمبران الا انهم مگر يقينا دوي ليأكلون الطعام خللو بي طعام ويمشون في الاسواق او گرز دلب پو بازارونو کی وجعلنا بعضكم او گرزول دی مونگا باز د تاسونا لبعض د باز نور د پارا فتنه ازمیخ اتصبرون آیا تاسو به صبر اوکی وکانا ربک بصیرا او دی ستا رب لدن کی سبحان ربک رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.